Dakle, na hrdu milijuću ležnu ljudranu lidinku. Assalamu alaikum. Nam se šambada ižuru dresa u špožnju vijem hijri il mariskal da hamal javri da mešti atama. A u darvan 2018 ježdi skal da marč da mešti atav što ma ne čada. Potmul ljudinku sa spam ragarzu da nešpe khabri mađaleta. Hvo pa pa ilkam da su muhimu khabarunu srčeke. Da šara u lusvali ili sigurno kasanu da kandahar vali sarak polistun za širike kli. د کندهار د اسناف محکمې رئیس او قاضیانو د کندهار والی سره وکتل او ملي امنیت 14 کسیزه ترهګره ډله نیولې ده. اوس هم بشپړ خبرونه ویان عبدالرحمن قسمت. بسم الله الرحمن الرحیم. د کندهار ښار او ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکو د خپلو ستونزو د حل په موخه د کندهار والي سره وکتل. د سه شنبې ورځ چې خلکو ته ځانګړې سوې، هغوی کولی سي په مخامخ توګه خپلې ستونزې کندهار والي ډاکټر محمد همین عزیز سره شریک کړي. دا پروسه چې په ولایت مقام کې د وروستي ترهګریز پیښې له امله ځنډول سوې وه، د کندهار والي د راتګ سره د بیا ځل لپاره پیل شوه. په جاړه ستاسو پام راګرځو. د طاهر پیوستون رپورټ ده. دا سې شنبه هم زیات خلک د خپلو فردي ستونزو د حل په مخه ولایتي ادارې ته راغلي وه. هغوی خوشي وښودل چې د یوې ترهګریزې پیښې وروسته کندهار والي ډاکټر محمد همایون عزیزي روغ رمټ ویني. یادو کسانو زیاته کړه له کوم وخت څخه چې کندهار والي د ولس سره د لیدنې پروګرام پیل کړی، تر ډېره یې ستونزې حل سوې. هغوی زیاتوي چې دولت له ولس سره د همکارۍ له لارې د ولس زړونه په لاس راوړي او ولس ورسره د پوره ملاتړ ډاډ ورکوي. د کندهار والي ډاکټر محمد همایون عزیزي ورغلو کسانو ته شراغلاس ووایه او زیاته یې کړه چې د ولایتي ادارې دروازې د عام ولس پر مخ خلاصې دي. هغه زیاته کړه چې د کندهار مظلوم ولس ته به د هغوی حق رسوي او هیڅ یو زورواکي ته به اجازه ورنه کړي چې د دوی په وړاندې ظلم ترسره کړي. کندهار والي د یادو کسانو ستونزې او غوښتنې واورېدې او اړوند مسؤلینو ته د ټلیفون او رایزو له لارې د حل په مخه یو شمېر سپارښتنې وکړې. ښاغلی عزیزي د دولتي ادارو له مسؤلینو وغوښتل چې د اجرات په برخه کښې باید د هیڅ کس توپیر ونه کړي. هغه زیاته کړه د هرې ادارې مسؤل دي د ولس په وړاندې پرتو ستونزو د حل په مخه هڅې ګړندۍ کړي. کندهار والي عام ولس ته د هر راز همکاري ډاډ ورکړ او د هغوی له همکاریو څخه یې هم مننه وکړه. د کندهار د اسناف محکمې رئیس او قاضیانو د کندهار والي سره وکتل. د سې شنبې په ورځ د کندهار د اسناف محکمې رئیس فضل هادي فاضل په داسې حال کې چې د یادې ادارې قاضیانو عملتیا کول، د کندهار والي د حال پوښتنه وکړه او په عدلي او قضایي برخه کې پر ستونزو او لاسته راوړنو هم خبرې وکړې. ښاغلي فاضل په ولایت مقام کې وروستي ترهګریزې پیښې د غندنې تر څنګ کندهار والي ته د نوي ژوند مبارکي ورکړل او مننه ترې وکړه چې د کندهاریانو او د خپل هیواد لپاره د خدمت لپاره بېرته خپلې دندې ته راګرځېدلی. هغه د خپلو خبرو پر مهال وویل چې په محاکمو کې پراخ اصلاحات راوستلي او د خلکو دوسیه پر وخت حل فصل کړي دي. دا د خبره چې اوس د ولس باور د کندهار په محاکمو ډېر شوی، ځکه په هره برخه کې ورته لازمې اسانتیاوي برابرې شوي. کندهار والي ډاکټر محمد همین عزیزي د اسناف محکمې تر سره کړو کارونو د ستاینې تر څنګ وویل چې د خلکو دپاره باید په عدلي او قضایي ادارو کې لا نورې اسانتیاوي رامنځته سي او د خلکو دوسیې دې پر وخت حل فاصل سي. ښاغلي عزیزي وویل چې د ښې حکومتولۍ دپاره د خپل ټول توان څخه کار اخلي تر څو خلکو ته په بېلابېلو برخو کې اړینې اسانتیاوي رامنځته کړي. د دې تر څنګ دواړو لورو په لیر پرتو ولسوالیو کې د ابتدایه محاکمو پر فعالیت هم خبرې وکړې او په دې برخه کې یو لړ تصامیم هم ونیول. د سویلي حوزې لپاره د سره صلیب نوي ټاکل سوي مشر د کندهار والي سره د ډېرو مرستو ژمنه وکړه. د سې شنبې په ورځ د سویلي حوزې لپاره نوي ټاکل سوي مشر سلیبا د کندهار والي ډاکټر محمد همین عزیز سره وکتل او د راتلونکو پلانونو په اړه یې معلومات ورکړه. سلیبا د خبرو پر مهال وویل چې دوی په جګړو کې د ټپیانو او د میرویس حوزوي روغتون سره پر وخت باندې بېلابېلې روغتیایي مرستې کړي او خپلو مرستو به په راتلونکي هم دوام ورکړي. کندهار والي ډاکټر محمد همین عزیزي هغه ته د شراغلاس ویلو تر څنګ په جوزجان ولایت کې د سره صلیب نړیوالې ادارې د شپږو تنو کارکوونکو وژل هم په سختو ټکو وغندل چې د اسلام بشر او اصول دښمنان لخوا څه موده مخکې وچه سوې وه. کندهار والي وایي سور صلیب یو بېطرفه اداره ده چې بشري مرستې کوي. هغه د جنوبي حوزې لپاره نوي مشر ته وویل چې خپلې مرستې زیاتې او په مهم برخو کې ترسره کړي. د یادونې وړ ده چې سور صلیب د کندهار میرویس روغتون سره ډېرې مرستې کوي چې له امله یاد روغتون اوس د حوزې په کچه د ناروغانو درملنه کوي.
د کندهار والی په مشرۍ د مشورتي بورډ غونډه جوړ شوه. دغه ناسته چې په میاشت کې ځل د کندهار والی ډاکټر محمود همین عزیزي په مشرۍ جوړیږي، په سلګونو ځوانان پکې برخه اخلي او په ټولنه کې شته ستونزې بیانوي. ځوانانو د نننۍ غونډې پر مهال د کندهار والی څخه مننه وکړه چې تر درملنې وروسته بیا د کندهاریانو لپاره د خدمت لپاره راغلي او ډاډې ورکړ چې ځوانان به یې ملاتړ کوي. په دې اړه ستاسو پام راګرځو. د الکیم شکوري رپورټ ده. د کندهار د عالي درملمین لپاره نوي ټاکل سوي رئیس عبدالخالق پوپل خپله دنده پیل کړه. نوموړي د سهشنبې په ورځ د ولایت مقام د بشري سرچینو د سرپرست رئیس جاوید الله سلطانی لخوا د یادې ادارې ښوونکو او محصلینو ته وروپېژندل سو. د غونډې پر مهال د ښوونکو د روزنې عالي موسسې ته ورغلي پلاوي د یادې ادارې له ټولو کارکوونکو څخه غوښتنه وکړه چې د نوي رئیس سره د چارو د ښه والي په موخه هر اړخیز همکاري وکړي. په دې اړه ستاسو پام راګرځو. د احمد بهیر احمدي چمتسوي رپورټ ده. د سه‌شنبه په ورځ د عالي دارالمعلمین د ریاست لپاره نوی ټاکل سوی سرپرست رئیس د یوې غونډې پر مهال ښوونکو او محصلینو ته وروپېژندل سو. د کندهار ولایت مقام د بشري سرچینو سرپرست رئیس جاوید الله سلطانی عبدالخالق پوپل مسلکي او په کار پوه شخص وباله او له ټولو ښوونکو او محصلینو څخه یې وغوښتل تر څو د ده سره پوره همکاري وکړي. ښاغلي سلطانی د غونډې پر مهال د مخکني رئیس محمد فهیم رفیق کارونه او فعالیتونه هم وستایل او له نوي رئیس څخه د بریالیتوبونو هیله وښوده. نو ستاسو علمی غونډه جوړه کړې وه چې په هغه کې دغه رسمي مکتوب په اساس ولایت مقام ته رارسېدلې وه چې هغه کې لاندې خلک تاسې محترم استادان د عالي درملمین د ریاست لپاره موږ ته معرفي کړې وه چې دو څخه تاسو انتخاب کوي. نو بیا د جناب والي صاحب تر راتګ پورې دا موضوع موږ وځنډوله. نو جناب والي صاحب چې رالی دغه مکتوب موږ ته کښېښوي، هغه معلومات وکړل، درملمین ریاست سره معلومات وکړل، د محترم معاون صاحب سره، رئیس صاحب دفتر سره، ټولو په موافقه سره نن تاسو ته رسمن عبدالخالق پوپل چې په هغه همدغه ستاسو د علمي شورا کښې تاسو چې موږ ته معرفي کړې وه په هغه کښې نوم و، هغه تاسو ته د عالي درملمین د ریاست د سرپرست په رئیس په حیث تاسو ته معرفي کېږي. د پوهنې سرپرست رئیس محب الله قادری نوی ټاکل سوی رئیس مسلکي او د ښو نظریاتو درلودونکی یاد کړ. هغه هیله وښوده چې نوی ټاکل سوی رئیس به د نوو نوښتونو سره ښوونکو او محصلینو ته ښې اسانتیاوې برابرې کړي. عبدالخالق پوپل د پیداګوژي په بخش کې تر ماسټري کچې پورې زده کړې لري، تر ډېره حده پورې زه معلومات لرم. ځوان دی، تکړه دی، بااستعداده دی، ښه احساس لري. انشاءالله ستاسی په همکاري، ستاسی په پوره همکاري او تر باندې به دی په خپلو ټولو چارو کامیاب او سرلوړی اوسي. د پوهنې ریاست د تربیې معلم د برنامې سره با
په تمام معنا همکار دی په هر بخش کې مستاسی په ټولو کړنو کې درته حاضر چې تاسو ته خدمت وکړو. د یادولو ده چې نوې ټاکل سوی سرپرست رئیس عبدالخالق پوپل تر دې وړاندې په عالی دارالمعلمین کې د ښوونکو په توګه دنده اجرا کول او د ښوونکو د روزنې یا پیداګوژي په برخه کې د ماسټری تر کچې پورې زده کړې لري. د ولایت مقام اداري مسؤلین وایي د ښوونیز بهیر د پیاوړتیا لپاره جدي هڅې کوي. د سه شنبې په ورځ د کندهار ولایت مقام د بشري سرچینو سرپرست رئیس جاوید الله سلطانی د پوهنې د رئیس په ملتیا د میرویس نیکه علي لیسې څخه لیدنه وکړه. یادو رئیسانو د دغه لیدنې پر مهال د ښوونځي د امیر او زده کوونکو ستونزې واورېدې او د حل ژمنه ورکړه. پړی احمد بهیر احمدي رپورټ لري. د ملي امنیت منصوبینو دیارلس کسیزه وسلواله ترهګریزه ډله نیولې. د کندهار ولایت مقام د رسنیو د دفتر څخه په خبره سوې خبر پاڼه کې راغلي چې یادی وسلوالې ترهګري ډلې په ښار او ولسوالۍ کې ترهګریز فعالیتونه ترسره کول چې د کرای استخباراتي معلومات پر اساس ونیول سوه. یو څو کسانو پر خپلو جرمونو او د وسلوالو طالبانو په لیک کې د ورانکاره فعالیتونو په ترسره کېدو اعتراف کړ. پاړې حمیده ریحان رپورټ لري. د وسلوال ترهګرو هغه تکسس ډل نیول سوی چې په شهر او ولسوالۍ کې ورانکار او ترهګریز فعالیتونه کول. د کندهار ولایت مقام څخه خپله سوې خبر پاڼې کې ویل سوي چې دغه ګل امین الله بشیر احمد جهانشاه غداد محمد عبدالبصیر عبدالحمید ګلالي محمد محمد رحیم محمد محمد یوسف او محب الله په نومونو نیول سوو کسانو په ورانکارو فعالیتونو کې لاس درلود چې د کرای استخباراتي معلوماتو پر اساس د ملي امنیت منصوبینو له لورې نیول سوي دي. نیول سوو کسانو په ښار ولسوالۍ کې دولت پر نظامي قرارګاه او امنیتي پوستو او اکمالاتي کارونو باندې ډله ییز بریدونو تر څنګ په زیاتو تخریبي فعالیتونو کښې مستقیم لاس درلود. هغوی پر خپلو جرمونو او د وسلوالو ترهګرو په لیکو کې د ترهګریزو فعالیتونو په ترسره کولو اعتراف کړی. یوه میاشت مخکې میبلا ما ته وویله چې ته خو اوس موږ انډوال یې، موږ ځای ته راځې وروجې خورې، نو راسه زموږ ګروپ ته راواوړه چې موږ خپله دوه کسه نور پارټي لرو چې یو جاوید دی یو زمری دی، یو ته هم راواوړه چې موږ دا د حکومت مامورین په نښه کوو او وژنو یې. بیا موږ هغه نفر چې ویشدي مړه کړي هغه ته موږ یو دانه موټرسکال پیسې ورکوو او د ضروریات ټول ورپه کوو. هماغه و چې موږ ورسره خوښه کړله. د سره دیارلس میله سره اووه دانې ماشینان و، یو درې دانې سکیلان و، یو راکټ و، یو اشتالتو او شل دانې مخابرې یې درلودلې، پنځلس دانې موټر ګاټان و. د دې سره مو کار شروع کړي، ما ته یو دانه ماشین مخابره راکړي. شل ورځې وروسته بیا موږ یو کار وکړي، دانه مین ما ومله دلباري راواخیستې. د ګوري د ګوري څخه وې موړي د سرنګلا د کنګیان دومنده په صوبه کې مو پټ کړي. په هغه کې د پر هغه باندې د ملي پولیس یوه نه شوبله راغله او موږ د بیټري چارج په واسطه باندې هغه مین پټاو کړي. خو ما کار نه ورسره کاوه، خو زه زورکي کړم چې خامخا به ته کوي. بار وروسته د هغه څه بیا ما ته درې دانې مخابرې او دوه دانې ماشینان او یو دانه سکیل او یو راکټ او دا شانې راته راوړه. چې ورغلو دورې ناست ناسته، بیا د ملي اردو د پولیسو ټانکونه تېرېده،
پر هغو باندې ټکان وکړه دوی هغو هم باندې وکړه څه شد دی که یو پاو دوانه وخت به تېر شوی وي چې بېرته بلار راوړل اوازي سره بیا وروسته څلور میاشتې بعد مونږ چاپا واسوه بل ځای زه خپل په کور کې وم چې راغله د طالبانو مشر قمندانو د هغه ما ته دا وړاندوینه وکړه چې ته زما سره کار وکړه بیا لس ورځې وروسته د زه د بختالله په نامه د یو بل طالب سره یو ځای کړم درې کاله دوه نیم کاله تر مخه دوی بیا یو فعالیت وکړل دی چې هغه یو مینو د سړک په غاړه کې د کارزګي په سیمه کې شاخ کړل دی بختالله او عبدالحکیم شاخ کړل دی ما او عبدالقادر لوړ ورته ولاړو پر غونډۍ باندې بیا د هغه نه ما بعد پنځه میاشتې وروسته بل مین دی شاخ کړل دی چې هغه هم عبدالحکیم او بختالله پټ کړل ما او عبدالقادر لوړ پر ورته ولاړو پر شاګۍ باندې په دا درې کاله مدې وروسته بیا ما دې سره یو سپک همکاري کړې ده د پیسو په بار بار باندې پیسې مې ورکړې چې درې زره څلور زره افغانۍ مې پلاو کړې دي شپږ زره مې بیا وکړې دي نو دا په غنده کې د محیبو د داود په لاس ما دا پیسې ورکړې دي ما دا ورکړې د تاسیس قمندان ته نو په غنده کې بیا ما درې کسان چې په لاس ورکړې هغه یو عبدالله نومې دی بل قدرت نومې دی بل فضل احمد نومې دی نو بیا ما په هنده کې توبه ده بیا زه داسې کار نه کوم له جرایي صاحب څخه زه بخښه غواړم پروش پروش کال جبار علی زما و څنګ ته چې ما د پیاز بزګری کوله د رالی ماته د جهاد خبره وکړه زما و سره خوښه کړ زه سره بلاړم بوري ته هلته بوري ته چې سره بلاړم یو میل ماشین راکړي یو مخابره راکړي مسایکل راکړي د شالو کور ته جنګ وتلی او شاري صفا ته جنګ وتلی جلدک ته تلی او کلا ته جنګ ته تلی ما ته ویل ولته د جنګ ترجیبه نه لري ته پر وتاک شینه په عراقه و غزمکه و غاجاز موږ مینونه بوتلان مینونه جوړول نور نوم په خبره چیرې د پاله کول چیرې د پټول نور معلومات ماته نه کېدی بس نوم څه د طالبانو قومندانو نو بیا غ مولوی صاحب د محلي پولیسو پوسټو تکلی جنگ کوي نو ماته په اول قدم کې ویل د نه د جنگ د تجربې له وجې څخه زه جنگ ته نه استلم د لیپ او تاخې اشپزي دوې یا درې میاشتې مې اشپزي وکړل نو بیا ماته یو دانه توپخ او درې دانې شاجوران راکړل په دوې میاشت کې د محمد نامې سره زه شناخته سم بیا درې مرکات ماته راکو ول په دې کې طالبانو جنگونه دي او د طالبانو استخباراتي سبقان دي او د مینو سبقان دي او داسې ماته راکړه چې د کندهار پته را روان سوم ویل ول په کندهار کې به لا څوک در واستوم او لا به خاکرې چې دورې ته سره وي زه دورې در ځم لا بل نفر زه در استوم باندې په لاس ورک زه کندهار خواته کوم وخت را روان سوم بیا ګرفتاره سوم دا مرکاټه نه زما سره ټینګ کړو دلګری مشر دی چې په قاضي کاریز کې د حکومت په ضد فعالیت کوي دوه کاله مخکې د مات ویل چې د دولت په ضد به ته زموږ سره فعالیت کوي ما ورسره خوښه کړه چې سیدي زه فعالیت درسره کوم زما فعالیت دغه و چې د منډسار پر علاقه باندې به چې د دې ټانګام بریا د حکومت مټرام بره چیرېدلې ما به دې ته خبر ورکوي دی به عملې پر کولې یا به راکټونو میدان ته ورغورځولې یا به بمان ورته پټولې سن لا ما تر اکلیش ما دکان ته بیا زه دا کارو ته تشویق کوم چې د حکومت طالبان له خوا څخه د ځما کومندانو فرض ادا کارو ته تشویق کوم بیا یو وخت د ځما دکان ته رالې زه پر موټر سایکل باندې سپور کوم چې په دوه ناحیه کې هغه ته د پر پولیس باندې ټکان وکړ په لمانځه ولاړ وه زه د ما موټر سایکل چلوي د ټکان پر وکړه نو بیا زه ولاړم خپل دکان ته چې نه دی ولاړې په ده باندې خبر نه یم چې دی چیرې ولاړې کبیر نومې دی هغه بلګر شمد څومره ما سره چیر کبه ما خپل دکان او سی بار ما ته دغه وای کبیر راوی زنګ راوود ول تراسه هم شکل او بس زلت در ته ولاړم اما چې مر شکل او سی د یو سړی وشتي د حق په سیمه کې د مارکیټ سره نو تقریبا خبر نه چې د ملي امنیت کس وو کده بل شخص سړی و نو دای ما سپور کې په ټک ټک بازار می وېستي پر نیم سړی کوم څه ته کی زبیر ترانم شکل په هغه پارکینګ کې ودرم کجی کې څوره چې څومر چیر بیا ما د زنګ راوړ غواړم زما مر شکل په پارکینګ کې ولاړ دي چیرې راول زه چې ورنه مر شکل می راوستي نو بیره ما ته ویل وی ګاد وځي ته ورنه می ګاد وځي کې د نو دغه سرباز او ک پولیس ولا ک کسان صاحب دغه وی وشتي نو ما ته درځم شکل د کښ کوم چې د جرو په خاره واسو ته هلته تاسو را سبرته
باید ول سی چی ملي امنیت ریاست ټول وسلوال تر هغه قانون ماتونکو سړی تشتوونکو او باندون ته غوښندنه کړي چې کله به هم دوی د ملي امنیت مسؤلین لسترګو ځان پټ نسی کړای او هر چرته شوی د خپل کړو کړو سزا وویني. د استیناف سرنولی د درو خالی بستون لپاره ازموینه وخصص و د کندهار ولایت مقام د بشری سرچینو سرپرست رئیس وایي د ازموین ته یو نیوي کسان نومنیکره کړی و چې په ازموینه کې 250 کسان ګډون کړي. ازموینه اخیستونکي او ورکوونکي د دواړو د شفافیت څخه خوشی شوه. په اړه القاهر پیوستون ریپورټ لري. د کندهار ولایت مقام د بشری سرچینو سرپرست رئیس جاوید الله سلطانی وویل چې د سه شنبه په ورځ د استیناف څارنوالۍ د درو خالي بستونو لپاره ازموینه واخیسته. هغه زیاته کړه د ازموینې لپاره ټولټال یو نوي کسانو نوملیکنه کړې چې له جملې 250 کسان په ازموینه کښې حاضر وه. هغه اداري بستونه دي، اداري او مالي مدیریت، ټکنالوژي مدیریت او مامور آرشیف دي چې دغه موږ اعلان کړی و، دوه ځله مې اعلان ورکړی د کمیټې په حضور کې شارټلیس وسو. نن امتحان اخیستل کېږي چې مکمل درو بستو ته درو نوي نفره کاندیدان وه او 250 نفره اوس حاضر دي او هغه 90 نفره غیر حاضر دي. د کندهار ولایت مقام د بشری سرچینو سرپرست رئیس جاوید الله سلطانی وایي د ازموینې ګډونوال که چیرې په ورکړل سوو نمرو قناعت ونه لري کولای سي تر درو ورځو د پارچې کتلو غوښتنه وکړي. اطلاعات و کلتور ریاست د اسلامي او اخلاقي اصولو خلاف فلمونو او ویډیوګانو د مخنیوي په موخه کمپاین پیل کړ. دا کمپاین د امنیه قمندانۍ په همکارۍ د ښار په بېلابېلو سیمو کې د اسلامي کلتوري او اخلاقي اصولو خلاف فلمونو، شخصي ویډیوګانو او تصویرونو د مخنیوي په موخه پیل شوې. د کمپاین پر مهال له سرغړوونکو څخه کمپیوټرونه او ځینو نورو وسایل هم راټول شول. دوی دغه راسا خوراکه پلورنځیو ته هم سر ښکاره کړ چې د خوراکي توکو په نامه پکښې کوچنیو سینماو فعالیت کوه او د لوړ عمر کسانو تر څنګ پکښې د ښوونځي زده کوونکي هم ناسوه. په موکړې د ولی محمد انوري ریپورت. اطلاعات او کلتور ریاست په خپل کمپاین کې هغه دوکانونه او کمپیوټرونه وڅارل چې د اسلامي کلتوري او اخلاقي فلمونو د کورنیو د شخصي ویډیوګانو او تصویرونو شک پرې کېده. دوی ځینې شکمن کمپیوټرونه، هارډ ډیسکونه او فلمونه هم راټول کړل چې تر څار وروسته به خپل ملکین ته وسپارل سي. دوکانداران او عام خلک د اطلاعات او کلتور ریاست او امنیه قمندانۍ څخه مننه کوي چې وخت پر وخت د اسلامي کلتوري او ملي ارزښتونو خلاف توکو باندې څار کوي. هغوی وایي دغه ډول فلمونه، شخصي کورنۍ ویډیوګانې او تصویرونه اکثر وخت په ټولنه او کورنیو کې زیات جنجالونه منځته راوړي. دا خو د هرې لحظې څخه ډېر بد کار دی، که د اسلام د خوا کې، زموږ د رواج د خوا کې، که د پښتنو د خوا کې، دا ډېر غلط کار دی. دا چې هر څوک کوي وروره، دا زموږ کورونه د جې څخه ډېر فسادونه جوړېږي. یوازې دا نه دی چې دوی اوس مانه نور خارجي پیمانه شي، دلته بعضې داسې خلک شته چې هم شخصي ویډیوګانې شان خرڅي، د جې څخه مړې له منځته راځي، خلک پر جې باندې خواوې بدي او دا وروره ګرده په کورو کې بل څوک نشته. دا هغه زموږ تاسو خور او مور ده، د جې ویډیو چې د باندې خدای نه کرده راوځي، دا خو ښه کار نه دی وروره. ښه کار دی زموږ دپاره کې نو دغه دپاره زموږ کور مثال زه چې یو ممرکار ته شخصي عکاسیان یو راچوم، سبا زما چې زه د یو چا خور ته په بد نظر وګورم، سبا زما خور ته څوک په بد نظر ګوري. نو موږ دغه خواهش لرو د حکومت څخه چې د شخصي عکاسیانې بندې کړي، د ویډیو بندې کړي، د نور فلمان بندې کړي. وروره موږ ډېر خواهش لرو چې مثال داسې په میاشت په دوه میاشت کې دیپلا په موږ راګرځي، بیا هم د درېګزي والا دې خامخا راګرځي. د اطلاعات او کلتور ریاست د افغان فلم مدیر ولیجان ابراهیمي وایي چې د خلکو د شکایتونو پر اساس یې دغه کمپاین ترسره کړ چې په ترڅ کې ځینې لاسته راوړنې هم لري. هغه د اسلامي کلتوري او ملي ارزښتونو خلاف فلمونو، ویډیوګانو او تصویرونو د مخنیوي په موخه د مسؤلینو تر څنګ پر دیني عالمانو، قومي مشرانو او روشن فکره ځوانانو باندې غږ کوي چې د دوی سره همکاري وکړي او د یادو توکو په وړاندې مبارزه جدي کړي. په دې کې تر ډېره پورې دغه بد اخلاقه، ناوړه، مبتذل، بربنډ فلمونه د دې تر څنګ د خلکو د پاتې عزت هغه ویډیوې چې د ودو جې، د خوندو جې، د مندو جې، دغه هم پلوري. موږ به دا خلک راغواړو، د دوی سره به حساب کوو، د دې مارکیټ مالک باید راشي، دا باید قمندانۍ ته معرفي شي چې دغه ځایونه دوی د چرې غاړه د څه لپاره په کرایه ورکړې ده. بل موږ د علماو څخه هیله ده، د حج او کاپ ریاست څخه، د لیچې په مساجدو کې علما دي، هغه جم زموږ سره په دغه کمپاین کې برخه واخلي، تبلیغات یې وکړي. دا یو اسلامي ټولنه ده، یوازې ما مکلفیت نه دی. هغوی د دې کمپاین پر مهال هغه ځایونو ته هم سر ښکاره کړ چې د خوراکه پلورنځیو په نامه پکښې کوچنیو سینماو فعالیت کوه او د ښوونځیو زده کوونکي پکښې مصروف ساتل سوي وه. زموږ په ورتګ سره کوچنیان ورخطا او په خبرو کې یوه او بله بانه کوي. ته وایي خو زموږ د کورو سره نکتب نشته.
بخواهی چی رو بیم؟ آلتنا دغر دغر نوول نیتا لی مکتب؟ دغری وست نور زم اپشن دخوار زم شنو ده سار دخواه تا دلتا ولی رازی؟ ولی درس نور سار دخواه پلان ایم را غلی زوست رالم کلم خیاتی تا دراغوز رالم دلتا چیش گوری؟ دغر پیلن دی گوری چیش پیلن مو؟ دلتا راوز دغر پیلن گوری تا تا مول پلار نوایش تا مکتب تا لاره که نو لاره؟ مول خودم اپشن دخواه زو ده سار دخواه نتا وایش تا چی رو لاره؟ را توایی و چی رو لاره مول روز تا خیاتی تا رالو دلتا د کوچنیان په څنګ کې ځینې سپین ږیر او مشران خلک هم ناست وه چې په خبرو کې داسې وایي یا زه داسې مرګ ورکوم در کمې نه پرېږدم دغه کوچنیان چې تاسو په څنګ کې ناست دا څنګه کار دا دونه بدنامي ده چې بلا بدنامي نه شته در ده څه پیغام لري دغه کوچنیان اولادو ته چې په ریشې دلته راز فلم ته ناست ټوله ورځ دا پیغام لرم چې د ځای باندې سن د دغه یا زه مرګ ورکوم وښنه مې چې راځي دغه ځای ته اوس دغه ته وینم چې دا خپل فکول نه دی ورور دا خپل پرورونه دی د لاس لاسوار په راځي بیا یې برته ورته راځي دا پرونه پلار د دوه پلارونه په راغلی و او هم دا د رخصتي پر وخت شیان ز پرېږدم پر دا څه وخت خو نه زنه پرېږدم چې زه پر رسمي وخت پرېږدم نو ته دا سم کوی چې ما سره ظلم کوی زه دا یال نه پکا په برابر ما خو دې دا پار نه دی راستلی چې زه اوس نو مو ساجد بولس په جې دا اوس ما په نوم نو راچوي د اطلاعات او کلتور ریاست مسلمان وایي چې یادو کسان ته د ورسی ز لپاره خبر ورکړي تر څو د شونځي زده کوونکو لپاره مصرف نکړي هغه په دې برخه کې زیات مسولیت پر والدینو اچوي چې د خپل اولادونو پښتنه نه کوي ژوندن د شهر د ځینغه هوټلونو څخه لیدنه وکړه لغه ځایونه چې د پالودی په نامه او د پیرینی په نامه ځین دکانونه خلاص کړي دی اولته هغه کوچنی ماشومان چې هغه د شونځي لپاره مند پلرول یې ژلې چې شی زده کی خو له بعد امر غاغه کوچنیان دلته راځي د لس افغان او د شل افغانو په مقابل کې دی دوه نیم ساعت فلم ګوري چې تاسو معلومیږي چې دا د مکتب مکمل هغه دوه او درې ساعت په منځ په کې زموږ د خلکو ست توقع ده د والدینو سره د مشران سره د خپل اولادونو تعقیب کې په خاص ډول د دکاندارانو سره مهله ده چې د اولادونو لري دی هم داسې لکه د نور اولادونو چې خطاباس لږ فکر پر وکړي دا لمړی ځل نه دی چې اطلاعات او کلتوري ست ورته څار او کنټرول تر سره کوي بلکې تر دې وړاندې هم په څو ځلې کمپاینونه تر سره کړي او زیات لاستر وړنې هم لري هغه د کوچنیانو په کنټرول کې د والدینو مسؤلیت تر هر چا زیات بولي او د جدي پاملرنې غوښتنه کوي او په کندهار روزګان ولایتونو کې درو او وسوال طالبان ته مرجو بلا وشته د 215 اتل کول یوردو ویانوي عملیات د کندهار په خاکریز او د روزګان په مرکز تر کوټ تر سره شوی چې درو څلوېشتنه وشه سی او اتی وشتنه نور ټپن سی ویل کېږي چې د عملیات پر مهال وطن د ملي اردو سره کې ریشي دن سی او پنځه نور ټپن په اساس سپام راګرځو د حمید ریحان ریپورت د کندهار په خاکریز ولسوالۍ کې د وسلوال نشتې عملیات پر مهال درو څلوېښتنه وسلوال طالبان وژل سوي او اتهویشت نور ټپیان سوي دي د 215 اتل قول اردو د رسنیو مسؤل محمد صادق عیسی وایي وسلوال ترهګرو په ډله ییز ډول خاکریز ولسوالۍ کې پر یوه قرارګاه برید وکړ چې پر مهال یې 22 وسلوال طالبان وژل سوي او 26 نور ټپیان سول د دغه جګړې په ترڅ کې د ملي اردو 15 سرتیري هم شهیدان سوي او درې نور ټپیان سوي دي بلخ بیا په روزګان کې د اتل په نوم د فیلسو عملیاتو پر مهال وسلوال طالبان ته درنه مرګ ژوبله وشته ده دغه عملیات چې د روزګان په مرکز او شمیر ولسوالۍ کې پیل سوي پر مهال یې په تیرو څلورو ساعتونو کې د وسلوال د قمندان ملا امیر محمد په ګډون 22 وژل سوي او د وسلوال د یو سر ګروپ ملا عبدالباري په شمول 2 تنه ټپیان سوي دي په عملیاتو کې د وسلوال طالبانو نقلي وسایط یو میل د هشکاو په زیاته کچه وسلې او مهمات هم له منځه وړل سوي دي په تیرو څلورو ساعتونو کې د 215 اتل قول اردو جزتامونو او نورو ملي او امنیتي ځواکونو د اتل په نامه ګډه جګړیزو او چانوییزو عملیاتو په ترڅ کې چې د روزګان ولایت په ترینکوټ په شامنصور او سولو په ساحه کې یو اشتراکګر وژل شوی دی په وژل شوي کسانو کې یو قمندان هم ملا امیر محمد په نوم شامل دي او همدارنګه یو بل سر ګروپ ملا عبدالباري هم سخت ټپي شوی دی د عملیاتو په ترڅ کې ملکی وګړو ته هیڅ ډول زیان نه دی ورشتي خو د ملي اردو سرتیري شهیدان سوي او د نور ټپیان سوي دي په اړې ورستوي کې د وسلوال تر هغه وروسته په لو دورانکارو په لټون د مخنیوي په موخه ستري قرباني ورکړي او خلکو ته د آرام ژوند د زمینی برابرولو ترڅنګ د هغوی د مال او ناموس ساتنه کړي د کندهار ملي ټلویزیون ډېر درنو لیدونکو زموږ د نن شپې خبرو په جلا پرمجزای پاتریسیر لملتیا مننه شش په مخ کې ولري